په بدن باندې د اضافي زخو د منځه وړلو لپاره طریقه. که چیرې مو په بدن باندې مثال په اورمیږ، لاسونه، پښو او مخ باندې مو زخیره پیدا شوي وي او دې زخو څخه په تکلیف وای، نو په دې طریقه کولی شئ دغه زخې له منځه یوسئ. مخکې له دې چې د طریقې زه تاسو ته وښیم، یوه وړه غوندې یادونه کوو که تر اوسه مو زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب، د ویډیو لاندې سور ته د سبسکرایب نشان ووهئ، بیا په بیل بټن باندې کلیک وکئ، بیا په آل باندې کلیک وکئ، تر څو زموږ هره ویډیو تر ټولو اول تاسو ته در ورسیږي. د دې طریقې لپاره لاندې شیانو ته تاسو اړتیا لرئ. یو پیاز ته، پیاز د تورشک په واسطه میده کئ، ښه میده کئ، بیا یو لوښي ته واچوئ. دوهم، یو لیمو راواخلئ، د چاقو په واسطه یې کټ کئ، د دې لیمو څخه جوش د اوبه وباسئ، د دې میده شوي پیاز سره یو ځای کئ. دریم، یوه کشوغه د غاښونو د کولګیټ کریم هم د دې سره واچوئ. څلورم، نیمه کشوغه ورسره د کورکمن پوډر واچوئ. د څلور واړه په د یوه لوښي کې ښه سره مخلوط کئ، د کاشوغې په واسطه ښه مخلوط کئ تر څو ښه مخلوط جوړ شي. کله چې دا مخلوط جوړ شو، بیا د شپې د ویده کېدلو څخه 2 ساعته مخکې دا مخلوط تر اخلی په متوسط اندازه سره د بدن په کوم ځای کې مو چې زخې موجود وي په هغه زخه باندې ږدئ، بیا دې باندې ملوچ ږدئ، بیا د یو سیخ لرونکي بانډیج په واسطه تړئ تر څو ترې ونه غورځي. 2 ساعته وروسته یې په اوبو په واسطه مینځئ. نو دغه طریقې ته تر 2 ورځې پورې دوام ورکړئ. انشاءالله په بدن باندې به اضافي زخې یا په مخ وي، که په لاسو وي، که په پښو باندې وي، په هر ځای باندې وي، نو په 2 ورځو په منځ کې به دغه زخه تاسو بدن څخه له منځه لاړې شي. نو دا طریقه مې تاسو لپاره وښودله، په دې هیله چې دا ویډیو مو خوښه شوي وي. که خوښه مې وي لایک یې کړئ، که کومه پوښتنه لرئ کمنټ یې کړئ او دا ویډیو د نورو پښتنو ملګرو سره هم شیر کړئ. ویډیو کتل څخه مننه.